بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په دې هله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدر من لیدونکو همدا شیبه تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو د خبرونې نننۍ موضوع مو د الله جل جلاله په وعدو باندې خبرې کوو. کوم اعمال دي چې الله جل جلاله خپل بنده سره وعدې کړي دي؟ دې ته راځو چې دا کوم اعمال دي چې انسان یې ترسره کوي او کومې وعدې دي چې الله یې د خپل بنده سره کوي. د دې موضوع د ښه تفصیل لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتی عبدالاحد خاکسار صاحب راسره دی. کور دې ودان وي چې له ځانه سره یې لرو. تاسې درانه لیدونکي هم کولی شئ هم دا ګړۍ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. مفتي صاحب ښه راغلاست. ستړي مشي عزتمند سي آباد سي جناب سي رسه محترم الله عزتمن لره خوشحاله اوسئ. مفتي صاحب راځو، هغه کوم اعمال دي چې انسان خصوصا مسلمان ترسره کوي او الله جل جلاله ورسره وعده کوي؟ وعدو ته راځو چې کومې وعدې دي. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الورى محمد وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جناب قدر من سيرت سبا ولن تاسو تو بیا ګران لیدونکو اوریدونکو ته درځل لکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بعدن جناب سیرت سے محترم الله جل جلاله د خپل بندگانو سره بے کچه مینه محبت لري. که یو انسان په دې باندې پوه شي چې الله زما سره څومره مینه کوي، بله، ته به په ټول ژوند کې د الله یاد دا د خپل ذهن نه ونه باسي. یو دقیقه به هم نه هېروي هغه محبت چې الله د خپل بنده سره کوي. هغه محبت بنده د هغې تصور هم نشي کولی. بله، د هغې نه د مثال په توګه درته وایم، بیا دې اعمالو ته مرازو. جناب سیرت صاحب محترم، یو انسان تا مقرر کړی، بله، مثال ستا مزدور، ستا غلام، هغه تا لیږلی دی او د نورو قدم سره ورکړی دی. دا دې ورته ویلي دا به کې، دا به نه کې، دا به کې، دا به نه کې، دا به کې، دا به نه کې، او دی ځي قصدن سره د عقله ستا خلاف ورزي کوي، سره د عقله ستا حکم نه مني. ډوډۍ ته ستا محتاج دی، رزق ته ستا محتاج دی، پیسو ته ستا محتاج دی، عزت ته ستا محتاج دی، کور ته ستا محتاج دی، سره د دې ټولو جرمونو په خپله مې اعتراف کوي چې سخت مجرم یم. بله، او بیا وخت د قضا راځي، فیصلې، د فیصلې ټوله دنیا ولاړه ده، ټوله دنیا، او د دې ټولې دنیا په مخ کې خپل دشمن راغواړي، نافرمانه دې راغواړي، او بیا ورته دې خوا راشه چې راشي صادر په ځان او په ده باندې راواچي، او دې غوږ ته ورنږدې شي، ورته یې دا کار دې کړی، څومره د مینې فضا. یعنی دا دې دپاره چې دا نور خلک دا ونه ګوري، د ده له جرم خبر نه شي، د له جرم خبر نه شي. ځکه نبی علیه السلام فرمایي: من ستره مسلما، چا چې مسلمان باندې یو پرته واچوله، ستره الله 70 ستره یوم القیامه، په ورځ قیامت کې به الله تعالی اویا پردې په ده باندې واچوي، بله، چا ته به رسوا نه کړي. سیرت صاحب محترم، دا څومره د مینې انداز دی چې د ده په سر د پاسه صادر ور واچوي، او کما یلیق بشانه، څنګه چې د الله د شان سره جوړیږي، او بیا ورته یې بنده دا کار دې کړی دیوی، او دادم کړی، او دادم کړی، او یا الله دا پټې راته والې. بله، بنده ځکه درته پټ وایم چې خلکو ته رسوا نه شي، تربوران دې ولاړ دي، تربوران دې ولاړ دي، او دی ورته وایي چې ربه اوکړې مې دي. خو په یو ټکي دې بخم چې تا زما د وحدانیت چیغه وهلې وه، دومره دې ویلی و چې دی یو دی، ځه، دومره مینه، دومره مینه.
بل یو انسان به الله تعالی ورته وي په ورځ د قیامت کې دا ګناه دی کړی دی به دی خو چا خو وانه اورېده چا خو وانه یا الله وکړې مې ته بیا به ورته وي دا ګناه دی کړی بیا دی خو خو ولې دی خو خو ګورې ما سره خبرې کوه ربه زمونږ استاد پښتنو په شبه کې تر تربور لرم ولاړ دي اوس چې هغه یې واورې خو دورو پوش الله جل جلاله به ورته وي چې ښا تا کې دومره حیا ده او ځان دومره ساتې زه په تا باندې د اویو میندو نه ډېره مینه لرم زه بخښنه مې درته وکړه جنت ته ځه د دوی نه هم اخوا ته یو سړی بری شي ورته به وایي الله تعالی به وایي دا ګناه دې کړې دی به وایي چې غلی به شي یا الله کړې مې ده زړه کې به وایي چې ربا دا خو دې وړه یاده کړه اصلي خو نورې دي هغې ته فکر نه شي دی وایي ربا کړې مې ده بیا الله تعالی ورته د ذرې نه ذره ګناه ته راشي دا دې کړې یا الله کړې مې ده خدای دا چی شو بیا به د هغې نه وړې ته راشي دی وایي چې خدای پاکه دا خو لا غټې پاتې دي بلې الله جل جلاله وایي چې دا دې کړې هغه چې په خپل ګناه باندې اعتراف کړې او زما د وحدانیت چغه دې په دنیا کې وهلې وه زما د یووالي چغه دې وهلې وه زما د محبوب امتي پاتې شوی وې زه بخښنه مې درته وکړه او دغه یو ګناه په بدل کې مې درته یوه بنګله منزل په جنت کې درکړه د ګناه په بدل کې مې درکړه دی به یو دفه ما ستونه به تازه کړي ربا دا خو وړو بدل کړي غټې چې مې کړي نبی علیه الصلاة والسلام خلی په مزه شو نبی علیه الصلاة والسلام وخندل په حال د دې مؤمن راته عجیبه خندا راغله هلته ګوره ګناهونو بدل کې اوس د خپلو ګناهونو په سر باندې اجر غواړي چې هغه غټو بالګې وچې راګې دا خو وړې وړې منزلې دي مثال په توګه غټ ګناهونو خو غټ ځای کې براته منزل راګې دا د رب العالمین جل جلاله د رحم معامله بله یو زنانه دا غیر ماشوم ورک دی په میدان جنگ کې رسول الله مبارک ته راځي رسول الله مبارک وي مخفه کیږه الله جل جلاله به پیدا کی دا زنانه سروهلی سر ببر په دې میدان کې دوی خوا منډه یو ځای کې معصوم پیدا ک چراونی او جاړي په غی کې واچو د د فکر کار پر خودل د خپل د شدو اندام ورته خلک کې ورک چې واره کې خدا خو میدان جنگ نه طبعا جنگ کې خناري نه رسول الله مبارک صحابه ته وای چې دې زنانه ته د دې بچی مینه دومره محبه وا دومره قریبه وا چې د ځان پروا مر سره نشته بیا ورته وای چې اے صحابه د دغه زنانه د دې مینې نه اویا چند زیات مینه الله د خپل بنده سره سبحان الله دا دغه د رحم معامله ده دومره مینه لري د خپل بنده سره رازو هغه اعمال ته چې الله ورته ورقیس تفصیل ته رازو خو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږه غاورې بلې اورم مهرباني پښتنه وکړئ خوره السلام علیکم وعلیکم السلام زه خبرونه څنګه سوال دا وکړم چې زه خپل لکه لارما څه لري؟ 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 څه سلام علیکم امون سو مې وعده کوم خو اصلا مې وعده ستاسو ما دا وعده څنګه کوي سمه د خبرونه ګوره مفتي صاحب دې اړه معلومات درکې مخې ته مفتي صاحب جناب سیرت سه محترم په هغه اعمالو کې الله جل جلاله د دې اعمالو د ورکړې وعده کوي خو غټي غټي پکښته بله سیرت سه محترم اوریدونکو بوی دا وړه ګران عمل نه ډیر آسان چې هر سړی کولی شي نارینه خزینه لوی واړه سپینګیری ځوانان کمزوري مریضان اے پار حالت بله هغه اولنی عمل ته شکر وای یو انسان ته الله جل جلاله نعمت استعمالی او به یې وسکلی الحمدلله ډوډۍ یې خوړله الحمدلله وبې اوسکره چې اوسکره الحمدلله بل نعمت الحمدلله اې صرف دغه یو ټکه
الحمدلله سمره آسانه چې دا غی په الفاظ ویلو باندې جبم ستومانه کیږي نصیرت سے محترم ډیر حافظم نه غواړي آسانه خبره ده الحمدلله ناری نه راغې کور ته خپله خزینه ولیدله الحمدلله شکر دی روه چې زما د ضرورت ځای دلته پوره دی زنانه پاسېده او هغه خپل خاوند ولیده الحمدلله ربه شکر دی چې په حیا عزت کې خپل خاوند کور ته منتقل یم بچی ولیدل الحمدلله ربه په دې نعمت دې نازولی یو بچی را منډه کړه الحمدلله خدای بچی دې راکړی خو روغ دې راکړی ډیرو خلکو ته بچی ورکړي کمزوري ډیرو خلکو ته بچی ورکړي هغې په امراض وي ډیرو خلکو ته بچی ورکړي کنډم یې یا الله چې ماته دې روغ بچی راکړی ربه زه به د دې نعمت شکریا ستا چیرته ادا کړم خو ربه الحمدلله ای ربا بعضې خلکو ته دې بچی ورکړي دي نارینه شته خو ښځینه نشته ربه ماته دې ښځینه هم راکړی الحمدلله ربه ماته دې د ښځینه او سره نارینه اولاد هم راکړی الحمدلله بعضې خلک دې بچی ورته الله ورکړي خو بچی تابعداره نه بچی تابعداره نه تا ته الله تعالی تابعدار بچی درکړي الحمدلله کور ته لاړې منډې کړې سلام یې درته واچو الحمدلله ټول عمر ستومانی ختمه سیده سیم مختار؟ ممنا سیده یو دومره محبت چې الله په دوی کې خیر دی الله اکبر رسول الله مبارک تقریر کوي بله تقریر دوران کې حسنین مبارکین مسجد ته راځي تقریر دوران شروع دی دوران د تقریر دی او لمسیانې دي او لمسیانې دي بچیانې نه دي هو حسن صاحب د حسین صاحب نه شپږ میاشتې مشر دی حسنین مبارکین چې مسجد ته راځي خو طبعا ماشومان دي خپېونه خطره پرېوت رسول الله مبارک د هغه ځینې خطبه پرېښودل را منډې کړې کېناست او په غېږ کې بې شکه انسان دا اولاد چې دی دا سړی بخیل هم کي یو طرف ته هم کي بېزړی هم کي نو صرف په دغه یوې ټکي جناب سیرت صاحب محترم الحمدلله الله رب الجلال کومه وعده کوي الله وایي دا خو وعده خو تا وکړه خو یو وعده زه کوم تفصیل ته راځو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمة الله نقيب الله زموغا غوري السلام عليكم وعليكم السلام ستړی مشه مهرباني پښتنه وکي استاد سلام علیکم تاسو ته خیر په خیر خیر د خو خو ان شاء الله مولوی صاحب خو دې خوشاله اوسې مننه مهرباني هغه کوم مولوی صاحب ما پرونه مې هغه مولوی صاحب نو واورېدو ویلې چې په دې جومات کې صف چې خلک ولاړ وي ناست دي که نه هغه پل راځي وایي د دې پل د دې حقودو پاسه نه تېرېږي او مخ کې صف ته ځي که نه او بس د دې صف چې د دې نه چې مخ کې ځي وایي هغه دغه لکه چې جهانم ته پل ځان ته جوړوي او نو داسې ده چې تاسې د مولوي صاحبانو ته ووایئ چې مثال د خبره چې دا بیان کوئ نو دا هغه وکړي خلکو ته اشاره ورکړي چې مخې ته راشي که نه خلک هلته چې راشي دروازې ته ناست دي که نه دروازې ته ناست دي نو هغه لاره بنده کړي چې مثال مخکې سړی بیان ته لاړ شي یا امام ته نږدې لاړ شي یا اول صف ته لاړ شي که نه نو دې خوله کې بندي دروازه او مخکې خلک هغې ځای ډېر وي نو هغې ته سړی څنګه وکړي چې لاړ نه شي نو چېرته چې جومات کې بل ځای کې ځای نه وي چې سړی هلته کښېني که نه سمه ده بس چې دغه د زمونږ خپرونه هم په همدغه موضوع وه په همدغه هدف و تر څو زمونږ ټول لیدونکي په دې باندې پوه شي چې مسجد ته ځي تقریر شروع وي که شروع نه وي مسلمان باید صف له کوم ځایه شروع کړي چیرته کښېني چیرته کښېنني زمونږ هم همدغه هدف دی تر څو زمونږ لیدونکي په دې باندې پوه شي بیا هم مفتي صاحب راسره دی انشاءالله په دې اړه معلومات درکوي چې په صف کې د یو مسلمان تیرېدل د هغه په غاړه باندې خپاړول بل صف څومره جرم دی خپرونه کې راسره پاتې شي مفتي صاحب راز موضوع ته جناب سیرت صاحب محترم هغه وعده چې الله کوي جل جلاله څومره ښایسته او نرمه او قوي وعده کوي لئن شکرتم لأزیدنکم دلته ورته انعام هم کیښوده انعام هم کیښوده شکریا تا وکړه الله تعالی درته لأزیدنکم زه درته زیاتوم اوس که په اولاد دې شکر که او هر انسان غواړي چې هر څه زیات شي هر څه زیات شي
اولاد باندې شکریا الله تعالی به تړي بچی به تخړیر درکی bale سړی پاس خپل خزه ولید شکریا ادا کړ الله تعالی برته تابعدار کی یوما دوی مدا د شکریا ادا کړ الله تعالی برته نوري ورکی bale کدی شي دی کی اوس دا کدی سړی شکر ویست او کدی سړی شکر ویست او نو هلته قران وای کنه او کنه که شکر دی ویست خپل خزه او نو درته اضافه کوم اضافه کوم درته کدی شي دا باید شکر پټو باسي که خره باسي کور کې مخالفت سره پیدا نشي شاید چې جنگ جهانی شروع شي لا ازیدنکم اوس زنانه به جماعت سره زیاتی bale تا ته تابعداری د خاون زیاتی محبت به در سره زیات کی ځکه دا خو نشو ویلی چې خاوندان به زیاتیږي نه bale ځکه دا خو شرعا ممنوع دي عقلا محال نه دي bale نو لازیدنکم الله وی درته زیاتوم نعمت شکریا دی وکړه د نعمت شکریا الله درته نورم زیاتی څومره چې غواړي bale څومره ګورئ یو سړی که دا وایي چې ماته الله تعالی نعمت پیسې راکړي د دې شکریا دا ده چې یو یې بې ځایه مصرفوم نه دویمه دا ده چې د امقې پر ځای ورکوم الله وی لازیدنکم زه درته زیاتوم پیغامش او وګورئ د سخي مال زیاتیږي نه کمیږي هیچ چیرم نه تاریخ چیرته دا لیکلی نه دي چې سخي انسان دی دی مجبوره پاتې شي او خلق په به تفسیر کې وي مړه څنګه چې ونی سي الله ورکه ده او ما غس کړه خپل په عمل نشي کوي نشي کوله خود دې بل انسان دا خپل عمل الله تعالی د دې په خله باندې جاری کوي ولی حدیث مبارک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي کله چې یو انسان د الله تعالی دوستي باندې قبول شه الله تعالی د اسمان فرشتو ته आवाज کوي او ته وای فلان کې د پلان کې زوي ما په دوستي ونیو ا فرشتو تاسو مسلمانینه شروع کوي نو فرشتي بیا اول اسمان د دنیا کې چیغه کوي اے د الله عبادو پلان کې ولی د فلان د الله په دوستي ونیو تاسو مسلمانینه وکړي سیل سیب وګورئ دا نیکان خلک اکثره په غرونو کې یعنی اوس ورته خطل ممکن نه دی bale هغه وخت کې دا چاول چل د پراته دی دا زیارت په چا جوړ ک دا زه ورته چا جوړ ک اوس فکر نه مانی وجه دا ده دی په الله جل جلاله ځان منل کله چې په الله جل جلاله ځان اومن الله جل جلاله خلق باندې دوی ومنل من کان لله کان الله له سوک چې د الله شپه صلی الله علیه وسلم bale نا زمونږ استاد په دې وطن کې یو بادشاہ تیر شوی دی سلطان محمود غزنوی رحمه الله د یو غلام ساتل او محمد ایازی نوم bale ډیر عجیب او خيار شخصیت ما بادشاہ د غلام نو خيار او خيار د غلام د بادشاہ نو خيار نو ورځي مزدوران نستی او داسې خوا کې ایازم دی نو سلطان محمود غزنوی رحمت الله علیه داسې غلامان ناس غلامان په مخ کې جواهرات راوغسل د سی وشند واخله بادشاہ دې کړه نه کله صدقه دې په جذباتو کې راش واخله من غدر خو چې وی شندل یو منډک او بل منډک او غره ګروپ شروع ایاز راغه خوا کې سلطان محمود غزنوی وای د سی لاس کې خو اوس هم خو له وزلم به زه نه زما په لاره سکه دی چې ولا زبر تسلی واخله واخله ملغلری واخله اور تل نس وی ولی ناخله وی بس ناخله مس چې ملغلری جګی شورت ساده سړی نه خو ملغلری به جګی کړی وی نس ما ستا په سر لاس کې خو خلګ ملغلری ونی ولا ما ویل زه صاحب د ملغلرو نسم وی یا زړی روخ یار هغه خپل ځان په سلی کې دی خو تا زما رضا واغستله تا چې زه واغستلم ملغدر ډېرې څوک چې الله جل جلاله سره په دوستۍ کې راغې دنیا ورته پیسې ورته ډېره عزت ورته ډېر تاسو ګورئ سره چې محترم یو سړی وي ډېر کمزور وي پیسې بنه لري دولت بنه لري کمزور وي خو په هر لحاظ به الله تعالی ورته عزت ورکړي ګوري مونږ تاسو کې ته فکر وکړو باځه خلکو دولت نه لري دولت عزت نه ده bale ځکه حدیث مبارک راځي دنیا الله تعالی ار چاته ورکه ما يحب وما لا يحب سوګي چې خوخ دی هغه ته امر کوي سوګي چې خوخ نه دی هغه ته امر کوي عملدار دا کفار سره ول پیسې نشته نو معنا خدا نشو چې خوخي شو کنه bale نه ولا يؤتى الدين الا من احب
دین الله چاته نه ورکی هغه چاته ورکی چې الله ته خوښ شي. وجه دا ده ولي چې الله نیسي دو صفات به لري، الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا، هغه نه بعد ورته دا بشارتونه راځي. ولي وګوره پیسه به ورسره نه وي مس بی بلې، عالم وګوره پیسه به ورسره نه وي مس بی ولې به مستي ویل که وظیفو کې مستی پرته ده، وظیفو کې نه ده په دین کې مستی پرته ده. ولې دا وظیفه د کوم ځای نه راغلې؟ دا کوم سړی چې مغموم نه دی د کوره نه راغلی، ټول هم ددی د کور ده، ټول هم دی د کور ده که نه. خو چې ګورې اوس فقط شل او شټ د کوره به راغلي راغونډ به کې او رابېډې مخې ته به کېني، هغې هغه خوراک نشي خوړی او دا د څو کورونه راغونډ شوی قطاق ته داسې کېني پرلت ورته وایي چې چې کاسه تر څو ته معافي نه غوتلې نه پرېږدي. دین هم خبر نه دی چې دا راته ښه دی که ښه نه دی، دین هم خبر نه چې معدې ته به نقصان وکړي که نه. بېغام خپل کور هم نه چې وایي چې غوړي پکې کم واچوه، غوړي پکې کم واچوه، مالګه هم پکې ډېر ښه برابر. الله تعالی برابر کې ولې دا خلک الله په دوستۍ نیولي؟ بلې، دا خلک الله علامه جوزي رحمه الله واقعا نقل کړي، دا صرف د محبت د انسان یعنی خوبونه دي، د پاره دا صرف بشارتونه دي. بلې، دا داسې نه ده چې مثال د یو ډلې د پاره یا چا د پاره دي یا موږ دین په خوبونو ثابتو، نه. اخو خپل اصل موږ لرو الحمدلله قرآن و حدیث ورته وایي. دی وایي چې مدرسه کې طالبان اوسېدل، بلې، د دین طالبان اوسېدل، سبقونه یې ویلې، علوم یې زده کول. بس یو طالب چېرته منډه وهلې ده، ماشومان دي، بلې، سړی راغلی کلکه څپېړه ورکړې د کلي مشر، واخو جومات کې تکړه یې، او دا مسجد کې ته منډې وایي. د شپې رسول الله مبارک ورته خوب ته راغی، ورته وایي چې زه ستا نه سخت ګیله من یم، تا زما وارث ته ولې څپېړه ورکړه؟ وایي صاحب دلته منډه ووهله. هغه ورته وویل چې ښه، دلته منډه ووهله، ستا کور کې منډه وایي، تو هسې هم کور کې نه پرېږدی، او مدرسه کې پروت د شپه وره سبق وایي، کوم ځای کې به منډه وایي؟ بلې، نو خو همدغه ځای دی که نه، بل به کوم ځای کې منډه وایي؟ جناب سیری صاحب محترم، څوک چې د الله شه بس الله د شله ان شکرتم لأزیدنکم، الله وایي که شکریه دې ادا کړه زه درته زیاتوم. مننه، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمة الله. عاقل خان زما غوري دغه که د شبکې سره مخالف یې تلیفون کې بدونه پیسې نه وي د ټلیفون سره پوره کړل. مهرباني ستا اړیکه روخ ده وروره، مهرباني پوښتنه وکړه عاقل خانه. السلام علیکم مولوی صاحب، جوړی بخیر دی؟ وعلیکم السلام، مهرباني ورور. خدای دې حسین وکړي سرت صاحب پته مولوی صاحب ته سلامونه کوم. زما بارا د دې وخت مې ورورم یو هغه راکړه ده، بل ټلیفونونه مې نه روخ کړي، تاسو ډېر مشکلات سره وو. دا د جومات په چې څوک جومات راځي د لمانځه لپاره دغه دا د مخې سب په یو څه صحیح وي، کنترول باندې وي، دا نور سبونه چې زه شانه کوم وخت ودرېږم ډېر سره کاغه ویږو واغه ویلارې دي چې په دوکې چې یعنې په قطار باندې بیا په بعضو خلکو پښو بوینه لګي یا د هغه خاص دغه پاغ ځای باندې چې خلک شوزې ته باندې ږدي پاغ پاغ ځای باندې ولاړ وي. نو سرت صاحب چې مقصد که دغه د ما مولوي صاحب دغه ته یو ارما په باندې واچوي چې څومره ثواب لري په لاین سیخ قطار کې بس از جینماز په سر باندې چې مسار خپلې تندې ورسره برابرې کړو په حساب باندې ورسره ودرېږي قانون باندې څنګه ځنې بیا ځایونه که ګریوي شاته لاسونه وباسي یا پښې پښه په پښه باندې سره ونیسي غره غره بره د بیا جنجالې سره ګجور کړی وي دغه ور فکر دي شي مغې خواته. دا یوه موضوع مولوي صاحب ډېره مننه. او بله موضوع مې چې یو کابینه وي یا قطار روان وي د مشوانۍ کې زه خپله د مشوانۍ کې وم نو هغه بیا د یو د بل په حق باندې تجاوز باندې کړه هغه دنه مخته کېږي هغه دنه شاته کېږي دغس دغسې. او سیرت صاحب دغه معلومات هم که موږ ته راکړي چې د یو د بل په حق باندې تجاوز کېږي یا نه کېږي ثواب یې دی په مثال د موټر سره بندېږي د سالان کې اوس شو کې دغه نو بیا چې موټر سره خوشې کېږي یو د بل باندې مخته او هلته ترازوګان دي مشکلات ډېر دی په دا ترانسپورټ شي بیا ترازو شي بیا بله پلازه ده چې پیسې د دولت ورسره کېږي بیا ژر سره ستړي وو الله کړو نو بیا یو بل ته به تلیفون وکړو د هغه کې سره ښېرې کوو چې خدای دې پلانی وکړو خدای دې پلانی وکړو د دغه په هغه باندې سرت صاحب یوه نهی راکړه الله دې اجر درکړو. سمه ده، خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړي. راځو موضوع ته مفتي صاحب. جناب سیرت صاحب محترم، دویم نمبر هغې ته ذکر وایي. بلې، یو انسان د الله جل جلاله ذکر کوي شپه ورځ سبعی او مازیګر ماخام ماسوتن رڼا او تیاره کې په غم او خفګان کې په صحت او په مرض کې
پښتون کې او پنښتون کې دولت په خوشحالي کې یا د دولت په نشتون د افغان کې یا مثال په خادی کې یا مثال په غم کې هر وخت کې الله جل جلاله یادای هر وخت کې کپه د امتحان راغلی بیا الله یادای کپه د نعمت بیا الله یادای همیشه په یو حال د الله په یادګر نه کې نو کوم انسان چې د الله په یادګر نه کې په یو حالي الله رب ذل جلال د اغه سره میو وعده کوي فذكروني اذكركم ای زما عبادو تاسو ما یاد کی زما تاسو یاد اوس دا خبره چې ته الله یادې دا خو یو خبره ده ستمه بلاری بله یو څه ته غواړي ذکر کې څه ته غواړي اوس الله جل جلاله چې تا یادې دې کې ستاسو فایده چې څه ډول می یادې څه ډول می یادې اصل کې وجه دا د سیرت محترم فذكروني اذكركم کمن عام معنا واخلو چې الله تام یاد دی نو ملوک الکلام کلام الملوک ملوک الکلام د بادشاهانو خبرې په عام خبر د بادشاه حیثیت لري بله ولې دا وړه خبره ده چې الله دې نوم واخلي الله دې دا صبر له خبره ده ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ رسول الله مبارک فرمای ابی ابن کعبہ قران ولولا تلاوت اور تو یا رسول اللہ تاسب موجود ہے زب تلاوت کو صاحب قرآن موجود دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اللہ دینو مغست ہے کعب تو ہوا ہے تلاوت کی نو کعب دو دیر خوش آلے نہ دستر گنا اوخ کرا لے یا رسول اللہ اللہ سمانی اللہ زمانو مغست رسول اللہ مبارک فرمائے نعم اللہ ستانو مغست سبحان اللہ ابی ابن کعب وی چې دا خوشحالی زمانه په ژوند کې د نه هیرېدلو طاقت لري من نه هیریږي ولی چې ما ته الله جل جلاله د پیغمبر په خولې ویلې دي چې ته د قرآن تلاوت وکړه زما د قرآن تلاوت د الله دومره خوښ دی نو ابی ابن کعب ته صحابو ډیر د عزت په نظر کتل چې دا هغه صحابي دی چې الله جل جلاله د دنو مغست دی وسوګ د چانو مخلي کنه مثال رئیس جمهور راغی یا بل راغی یا بل راغی او په دې ټول مجلس کې مثال پتو گاوزی کې فلانا دی خوارش او په ځان کو ته متي وي ګردونه خلکو ته موږ ورچی وا خوم ریدل او وا خوم ریدل الک اسی پاس یو دروغ نه आवाज کې زما صدر را واخلې انت حالات هم بدل شي حالات هم بدل شي ته چې کله روانيږي بصره هغه بل حالتي یو بجلیګر استاد الله تعالی او بخي هغه ویل یو سړی راغی کورته خوشاله خوشاله کیده خوشاله دلته کینه ولته کینه هلته خزر ته چې ولی خوشاله وای خزر خبر نه ولی تاته معلومات نشته مالک سه ما ته خر ویل بس پدې سره خوشاله بله پدې دومره خلکو کې زما ما ته आवाज وکړه هغه پدې خوشاله چې دانو مرتا غسه چنده یو روپۍ نو مرتا نه غسته سمره قبیح نو مرتا غسته پدې پدې خوشاله اس الله جل جلاله چې بیا نوم واخلی د انسان اغه ذات چې ټول قدرتونه په قبضه کې دي اغه ذات چې ټول نعمتونه په قبضه کې دي اغه ذات چې ټول روحونه په قبضه کې دي اغه ذات چې ټول زلونه په قبضه کې دي نو خوچستاني مو هغه خوشاله دي خوزلونه هم ستابې دولت هم ستابې انسانان هم ستابې عزت دم تابې رحمت دم تابې هوا دم تابې نو دې کې اشکال څه پاتې شه څه نه پاتې شه bale د دې وجنه ګوري د اولیاء واجب خبري جناب سیرت صاحب محترم حسن بصری رحمت الله علیه د یو ځل تقریر کو په تقریر کې ویل چې کچیر ته ماته الله تعالی په ورځ د قیامت کې دا وای چې اے حسن بصری ته دروازه کا ته موسکه او جنت ته ځي bale نو خلکو ته تاسو څنګه وایي اتمن جنت وایي اتمن جنت وایي مقصد هم دا ده چې په جنت تلل شو یا الله جنت راکی یا الله جنت دعا کې څوک دانه یا الله ترازی شي دا څوک نه وي اکثر دې ته پام نه دا یو ډایرکټ زیخې چیرته چیزې کوي ډایرکټ زیخې خپل فائدہ پکې حسن بصری رحمت الله علیه هغه وی کما ته الله وی چې جنت ته ځي او کنا درکاته موسکه نو یې زبرته درکاته موسکه وی ولی
ملګری ورته وای وای په جنت زه خوشحالیږم په دوه رکعته لمونځ مې را خوشحالیږي په جنت زه خوشحالیږم او په دوه رکعته لمونځ رب خوشحالیږي اوس هم خلک شته کنه خوشحالی نه خیزه کې وای امریکې ته ځم بله امریکې نه ماته ویزه راغلې خوشحاله خوشحاله کېږي هلته خیزه کې دلته خیزه کې ولې ما ایمیل کړی و جواب یې راغی څومره خوشحالی ورته اوس دا یو هسې دنیایي خوشحالي ده دنیایي څومره ورته خوشحالی ای سیرت صاحب محترم خلکو ورته څه څه ونه کړل لوی مشکل ورته پاسپورټونه لوی مشکل د پاسپورټونه ای سیرت صاحب محترم چا ورته ږیره کله کړه چا ورته نوم بدل کړه بلې چا ورته ځان بدل کړه چا ویل زه نه پېژنم چې دا چاته وایي څوک د خوشحالۍ نه صاحب زړونه یې ودرېږي ولې چې ماته صاحبه هغې خوانه اعلان شوی چې زنګ راغلی زنګ راغلی ولې خو که دې خلکو د رب مزه ولیدله د هغې د عبادت مزه یې ولیدله دا دنیایي خوشحالۍ ایستې د هغې مقابله کې بله اوس دا خبرې به په ډېرو خلکو ښه نه لګي حاضرینو سامعین دا په چا ښه نه لګي خو حقیقت دا دی سیرت صاحب محترم حضرت یوسف علیه الصلات والسلام واقعی کې چې کوم راځي چې حضرت زلیخې د هغې باره کې نکاح کې څومره ګوره خبرې وي یا الله یا الله یا الله یوسف یا الله یوسف خو قرآن هم د حیا نه نوم نه اخلي که نه اگر چې دا هم مختلف فیه ده چې نکاح یې کړي که نه ده کړي خو بس بعضو کتبو لیکلي ابن کثیر لیکلی شوی دی او قرطبي لیکلی څه نورو کتابونه بدایه کې ذکر کړي دي چې شوی دی بچي نومونه هم اخیستي دي بهر تقدیر زموږ سره کار نشته خو دې واقعه کې زما یو نقطه ده نقطه ده چې کله نکاح وشو نکاح نه بعد یوسف علیه السلام راغی څه وخت بعد دروازه ټکی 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 بیرون ولاړ ډېر وخت تېر شو کور ته کور ته دروازې ته ولاړ دی صاحبه دروازه ورته نه وازئ دروازه چې وازه شوه چې وکتلې زلیخې سخته دروغجنه نه د الله بندي زه خو دې ستومانه کړم دلته او که ستا زما سره مینه وی نو معشوقه د عاشق په انتظار یې که نه دروازه کې به ناسته وي دروازه کې به ناسته تا خو زه وچ کړم او ورته وی بالکل یوسف علیه السلام زه ستا په محبت کې لیونۍ وم او لیونۍ یم خو یوه خبره ده تا چې ماته د کم رب مینه په دې زړه کې واچوله په والله چې ستا مینه مې د یاده وتلې څه دې کولی لمونځ مې کوه عبادت مې کاوه بس هغه محبت مې په زړه کې ننوته زما یې مقتدي او سیرت صاحب محترم د خپلو سترګو لیدلی حال درته وایم الله دې وکړي وفات شوی دی نو هغه وریرونه راغله ماته دې تره ته خو م لږ نصیحت وکړه وایم ولې وایي دا سلو اومه شپه ده چې دی پیشنمی نه کوي کمزوره دی سپین ږیری دی ما دا خبره سې عجیب واغسته زړه کې مې دا راځي اسنه ساده سړی دی ته دوره په خوب مینې کې مې نو او سبقونه مې ویلې وایم مولوي صاحب ګوره دا کار د کولو نه دی ستا وریرونو شکایت ماته وکړه وایي چې موږ ورته نشو ویلی زمون استاد هم د خفکیږي نو پیشنمی ته خو پاسه کنه د سر د شیخ کته ک ما ته وی حلوه ما له وای په والله که پوه شوی ما چې پیشنمی ته چې دا دوی سره وړي زه خو چې اکثره کله د شپې نه ته تړم چې سبي سلام راوړم را سبي وخت داخل شوی ورېرونه ما پوښتنه وکړه ما ته وی دا په څلور رکعاتو کې ټوله شپه ولاړي تاسو یقین د الله په ذات وکړئ یعنی د قسمن دا خبره وکړه چې په والله که یا مې خوب تنګی یا پوهېږم چې دا شپه څنګه تېرېږي خو چې یو وخت کې وایي سلام وایي دا کړنګ کړونګ ډېر زیات شي وایي چې سلام واړومه دې پیشنمی کړی د الله محبت چې د چا په سینه کې ورځای شي یو بل سړی و هغې خلکو ورته لیونی ویلې شپږ میاشتې روژه نیوله ما ورته وویل ولې وایي زه خوشحاله یم چې روژه ونیسم بیا وایي بس داسې عجیب را ځان ښکارېږي زړه مې تنګ تنګ وي چې روژه ونیسم خوشحاله یم ورسره مینه ده که نه مینه ده اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله زاهد الله اړیکه پرې شوې راځو بیا هم موضوع ته مختصر الدعاء دریم نمبر دعا دعا ډېر زبردست شی په دعا الله تعالی تقدیرونه بدلوي خو ډېری خویندې وروڼه ګیله کوي چې زموږ نه تقدیر بدل شو او نه قبوله شو نه د عبادت وکړو نه یې صحیح دعا وکړه نو دا صحیح دعا به دوی کله کوي دوی چې کله یاد کې کوي به یې که نه مته خدای دا صحیح دعا طریقه ده چې دی یې کوي یا الله ما وبخښه خدای پاکه جنتګي او غرر نه نو څه شی وکړي
نبی علیہ السلام مبارک فرمائی اللہ تعالیٰ دا غافل زلن دعا نقبل یا ما قشے دے جب سرورت ناسم تاثر زلن میالتا دے من دیواما نو خب تشویشو نا دیر دی مثال یا سڑے و اقتصادی مشکلات میں دیر دی دا میں دیر دی آغا میں دیر دی بس ہم دا خونا واسے کی کی جمدو نظر تابعی کی او دعا او کی لدیا پر پخپل زڑا یا پخپل نفس ہر سچی دی پا دی واس نکی سیرت سے محترم تراغ لمات دی شکایتو اوڑا نشتا پا کور کی غوڑی نشتا پا کور کی دا نشتا آغا نشتا خب پوئی گی چستا شکایت زما پیسی در کوئی بلے خب پوئی گی چستا شکایت او زما پیسی در کول ما در تا پیسی نیولی ہم دی دا پار شکایت دے نی دا پار شکایت دے ما در تا پیسی نیولی چی دا واخل پا دی دی خپل ضرورت پورا کا او تو لگیای ما تا متوجه نی اوڑم نشتا دوڑیم نشتا قطغم نشتا کلچم نشتا پلانکایم بیڑی لاغم بیڑی دی خواخری کرتی جی گورا کن دقا چی شید دی خواخلا کن یعنی تو چی ما تا رازی ما مخاطب که نو خو ما تا خو توجه دی برابر که دی چی کل دعا کی سیرت سے محترم دعا پا صحیح طریقی گور نبی علیہ السلام فرمائی دا مومن دعا نرد کی گی هیچ چی ریم پیغمبر دروغ نوی منگی کون پا صحیح طریقی باندی دعا کی بازی مامانم مفتی سب چی ہو گوری ہو دا سلاسون نیولی پکو تا گوری یوزی تا گوری وزا تو دیر ہو گوری کئی بازی خلق دعا کی خو دعا کی حسد تا اللہ اینا قبل دی سنگا حسد خدای پاک زندگی میں لوئے کی یا اللہ اتر زامن میں محتاج ہے کی خدای پاک نو خزل اس پورتے کی خدای پاک دے بنی تے میں سمجھ زندگی ورنہ کی اٹور دعا بدبو ہے کی اس ورت کی خدا غن زوری کی زکہ مخیل رکی سیرت سے محترم دا اس تا کمپیوٹر تے دا کم دا اسناد نو وروڑیو ټول صحیح دی یو ټکی پک غلط ریجیکٹ کی زہ صحیح نہ دے او تو چ اللہ تو درے گی استاد توجہ صحیح نہیں دعا کی دے حسد پروتی د میگی په اړه چې راځي چې سليمان عليه الصلاه والسلام ته وای چې سليمان السلام د الله تعالی نازوله پیغمبر خو یو دعا دې کړې ده په هغه کې د حسد بوی پروت ده الله اکبر وای کوم دعا مې کړې ده وای تا ویلې چې یا الله ما ته دسی با چې عراقي چې زمانه بعد هم چاته ورنکې نو ستا په څه کې مې دل خطاب ویل کنه چې خدای پاک ټولو ته ورکې میگی مزړه شوی او چې لاړشي پاوا لاړشي پاوا بس موسی عليه السلام سلام زر په سجده پریوت ربا ما خودی ته پر نه دی ویلی الله زما دې ته پام نه و ما خودی ته پاره ویل چې داسې بادشاهي راکړي چې هلته پیریان را سره د نقصان را نه کړي ما خودی ته پاره ویل هغه ورته ویل په دعا کې د حسد بوشته دعا طریقه ده امام ترمذی رحمت الله علیه نبی علیه الصلاه والسلام مبارک ناظم مسجد کې سړی راغی دعا کې اللهم اغفر لي ولي محمد خدایا ما ته محمد ته بخنه وکړي صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام دیسے مو آیا کینا دیسے چی اللہ بات بکرہو کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمو کیاو ولی جمیع المسلمین والمسلمات والبینین والمسلمات تون تا دعا غوارا ہمیشہ چی دعا سڑے کئی دا زان نباید بل سڑے انسان فوق گرزی گورا دا سی دعا کاو دعا طریق دا اے اللہ دا طول امت مسلمہ سر دا خیر فیصل راتا ہو کی بلے اللہ دا طول امت مسلمہ سر حاجات میں پورا کی بمپریزان نه مجوړ واچ ته بیا خو دي کې هغه دښمنان هم راځي راځي هغه ته پوره کوي حسد شو پکې نو او حسد چې راغی الله بیا دعا نه قبلې مننه اړیکې اخلو السلام علیکم ورحمت الله زمو غاورې ها مفتی راځو لیدونکو پښتنو ته راځو صدف پښتنه ده نو زه د پیس مرز لرم د ډیرو کلونو نه ډیر دوام هم کړی او کومه خو نه خکېږي شریعت کې څه د حل لار شته شته د راشي بو کې چې زیتون تیل برا واخلی پا آغی بانده با مسلمت اللہ شیعت فیها او دویم آیت لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم تا دی یو سل دیار لزلی وی پا آغی بانده دی چوف کی دا دی بے استعمالی خو پیس مرز زر ختمی گی نا گورا ادری گی و ختمی گی نا تا تور تور تا کی بے پدی که لگ وقت بد پیدا کی خواه نقیب اللہ وی چی پرون زمون خبرونه موضوع د جمعات و د جمعات په حیثیت و نو اتمن رو لیدلې وای چې جمعات کې د صف په سر اوریدل د خلکو په وګي باندې خپې اړول نه مخ کې رواني چې مې په تیر د جمعې منځ کې یو مشر برو سراغله یو بیا په صفونو ور رواني د دې ورور غوښتنه دا ده چې باید امام صاحب مقتدیانو ته چې مخ کې کېنه صحیح ده یا مقتدیانو ته دی وای پښتنه دا ده چې اول دغه عمل څومره جرم دی او دلته مسولیت د امام دی چې خلکو ته وایي چې راشئ مخې ته که نه دغه خلک هم څه مسولیت لري
جناب سیرت صاحب محترم دوانو مسلیت دوانو د یو نه ګوري اول دا ده چې د اخد ټول علما نو ریدل چې اول صف کې بهتري ده اول صف کې بهتري ده اول صف کې بهتري ده د یو صف ته ناراضي دا خو نه پوه نه دي چې ناراضي ولې ناراضي هغه د کاکا زوی مې ناسې ده سره ما جنجال ده بله همې د ماما زوی سره مې جنجال ده دا فلان ده سره مې جنجال ده صحیح شو د جنجالون د وجه ناراضي نو چې ناراضي نو کمالی سی ورته سل د پی موچ راش ان ناراضي زکه هغه دلته خو کې هغه سره ناز چې نه بریده د جنت ته دوی ما خبره داده چې د خلکو په صفونو باندې راوړېدل رسول الله مبارک او صحابي ولید جمعه مسجد راوړېدل اول سپتره هغه باز خلک شته کنه معززين معززين کنه کوم جره جمعه داول لري داوه چلري ره بشی پدی یو سب براته وشی پدی بل براته وشی پدی بل براته وشی پدی بل براته وشی دا چې دا وکه سپیړه ورکه وقل ته وګورځي دی اول سب ته بیا وګورځي اول ته سړی ته وی چې وی تړه پلاغه ته پیوخه چې دا غلط چسم شي دی وس خلکو ته ځان خي چې زو وس مسجد ته راغلم په شوې خلکو ته ځان خي رسول الله مبارک او سړی د سیولې ده چې مخکې صف ته راغلي خوراش چې راغی ورته ویل مخکې صف ته راغلي ثواب ډیر دی ویل چې او د سوکه بیرش تا خود خلق غوګونه په خپل پخې باندې ویوړل نو علماء به تاسو وینو مات وی دی ورته سزا ورکړه کې دې شلته به وبو مشکلات خود به زوس خو جمعات کې وبو ازي اسانه دی ودس او سه نو دا ما چې سمې ده کنج سپېړه ورکې خل دی نو چې اساسات وکم رسول الله مبارک دا تاسو خبر ورته کړې و اوس خو دا اسانه ده یعنی دا تعزيري سزاګانی دا تعزيري سزاګانی دی نه دی په کار چې دا سوګو کې عقل خان وی چې مخکې سب وي خي څکه منظم خلک ولاړ امام صاحب مرتګوري مخکې سم شو کوب کنه شاته شو مړه مخکې شه ودا خو خي خود هغه روسته صفونو والا غریبانان صحیح سجده ځکه نشي کې خود لچی مخکېنی صفونو والا د دې د سجدي په ځکه خپيخ او به چې کله ژمې یو بازي چخ په بوي کوي نو الته ولاړی جوراب هم پخپوي او خیر خلک هغه جوراب بس بوتانو کې کیږي د خلکو ته سپکار جناب سیرت صاحب محترم رسول الله مبارک فرمایي چې ما پسې د ستاسو او خيار انسان ودريږي او فقهي مسله دا ده bale چې او خيار سره به امام پسې ودريږي ولی ک امام خطا شو چې د اغه په زبانه ودريږي او التا د اغه په زبانه خلافت او د اغه په زبانه مشري او د اغه په خپل اغه ټول کردار مخې ته ویسي او امام دا باقی موز دا سره مخې ته ویسي bale صحیح ده خو لیکن اوس یو بل جنجال د سیرت صاحب محترم اوس اول صف چانی ولی اغه چانی ولی چې کوم سپینګری دي او اغه سپینګرو خلک احترام کوي سورته وینه او دې سپینګرو بیچارهګان خو عصب کار نه کوي اوس دې سي عادینه نو کدی ته وای چې صف سیده کوي شاته خلکو تم تکلیف دی او تاسو نه صف سیده کوي لندر ته وای ولادونه موږ منځونه غلطه کوي حقدار څوک دی که په لندو وي حقدار او خيار خلک دي چې مخې ته دي مننه بل پښتنه د دې عقل خان و موټروان مو باز وخت د موټرو قطار سالنګ دی یاد ک لکه په سالنګ کې قطار جوړ شي په قرار بزي منظم تر څو ګډوډي رامنځته نشي په داسې حال کې بازي ډرایوران د قطار نه وځي او بزي دا به د نور حق وړل دي کنه حق دی چې لاړ شي حق وړل نه د نور شرمول دي دا د نور ډرایوران د کته شي پسې تیارې سم سال دغه د سالنګ دی کنه و دې شي په دې اوره کې دي دنه کې bale دا چې ته مخکې کې ولې ضرورت څه ده واه جلې کنه یې ساجل لا ټول خلک جلې نه دي ولې ته تیار اې دا موټر دغه چې د نمک کې سوال د مخ کې چې کېبل موټر پیراغه ټوله ودرول دا چې دغه وخت یو ترافیک عاجل ورته پیدا شي عاجل ترافیک عاجل ترافیک هغه ته وای چې باب د زره بیزر په ګردان کې چې دې نه سکه تعزیر سزا ورکې او هغه اخیری قطار ته ورسی بله حق نه لري حق نه لري حق نه مننه مفتي صاحب دا چې د خبرونه د پښې بي دي له تاسو مننه کور مو تاسو نه مننه سره ګرام لیدونکو تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه مو پلو یو مهربان رب سپارو هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ لا لدلمو مننه